د سرفشارک VPN هغه امپورټنت سیټینګ چې کله هم تاسو په موبایل کې سرفشارک VPN خلاص کړئ باید تاسو لوکیشن 100% چینج کړئ. فیسبوک کې درته مونټایزیشن درکړي او په ټیک ټاک کې درته USA UK اکاونټ جوړ کړي او اډینس یې ټارګټ کړئ. تاسو کتلی شئ په فیسبوک کې دلته لوکیشن ته راځم. زه هم په افغانستان کې هم زما پرایم لوکیشن کتلی شئ د پیج یونایټډ کینګډم ده سرفشارک VPN سره. لایف لوکیشن وګورئ په ګوګل کې لایف لوکیشن هم UK ده. دلته نن په دې ویډیو کې چې کوم سیټینګ تاسو ته ښیم باید حتماً په خپل موبایلونو کې وکړئ ځکه ډیر ضروري دي. زیات کسان دغه سیټینګ نه کوي او بیا وایي چې موږ ته مونټایزیشن نه راکوي زموږ لوکیشن نه چینج کیږي. په واتس اپ کې هم تاسو لایف لوکیشن کتلی شئ. السلام علیکم. نننۍ ویډیو د هغه چا دپاره مهمه ده څوک چې سرفشارک VPN کاروي د فیسبوک مونټایزیشن دپاره د ټیک ټاک USA UK اډینس ټارګټ کولو دپاره ځکه زیات کسان ما لیدلي سرفشارک VPN ورسره شته ده سرفشارک VPN یوز کوي خو د هغې سیټینګ نه دي کړي چې کله تاسو د سرفشارک VPN سیټینګ ونه کوي د هغې مکمل چې کوم سیټینګ دی هغه په صحیح طریقې سره ونه کوي نو تاسو ته سرفشارک VPN هیڅ ګټه نه کوي. ستاسو لوکیشن کې مشکل راځي لوکیشن مو سره تغیریږي USA UK اډینس نشئ ټارګټ کولی. نو ټیک ټاک دپاره او فیسبوک دپاره تر ټولو بیسټ VPN چې دا هم دا سرفشارک VPN ده. ما ایکسپریس هم کتلی نوډ VPN هم کتلی خو د هغې دومره ښه ریزلټ نه و لکه څومره چې دا سرفشارک VPN ښه ریزلټ ورکوي. نو په نوې ویډیو کې زه تاسو سره سرفشارک VPN هغه بیسک امپورټنټ سیټینګ ښیم چې ډېر مهم دي. دا سیټینګ موږ باید حتماً په دې موبایل کې وکړو سرفشارک VPN کې تر څو زموږ VPN کې لوکیشن مشکل را نشي او موږ که چېرته ټیک ټاک ته ویډیو اپلوډ کوو هغې سره به زموږ USA چې کنیکټ کړی د USA اډینس به ټارګټ کیږي او فیسبوک کې زموږ لوکیشن نه چینج کیږي. هماغه لوکیشن به کوم چې موږ په VPN کې سلیکټ کړو او دې سره به فیسبوک موږ تاسو ته کانټینټ مونټایزیشن سیټ اپ هم راکوي. فیسبوک مونټایز کولی هم شو په هغه کسان چې وایي چې مثال په سرفشارک VPN باندې موږ ته فیسبوک کانټینټ مونټایزیشن نه راکوي هسې لګیا دي. ملګرو په افغانستان کې ډېر داسې کسان شته دي زیرته ښیم چې په همدې فیسبوک کې سرفشارک VPN له لارې کانټینټ مونټایزیشن اخیستی. ما خپله په 2 پیجونو کې اخیستی و د صحیح ده په همدې سرفشارک VPN سره هیڅ مشکل نه لري 100% کانټینټ مونټایزیشن ورکوي. فیسبوک ټیک ټاک کې تاسو USA UK اډینس ټارګټ کولی شئ خو یو څو مهمې خبرې دي هغه په یاد ولرئ. هر کله چې تاسو سرفشارک VPN په موبایل کې کاروئ کوشش وکړئ چې په انډرایډ موبایل کې وکاروئ صحیح ده ځکه په آیفون موبایل کې دلته یو سیټینګ د هغه نه لري ماک لوکیشن نو په دې خاطر انډرایډ موبایل تر ټولو بیسټ ده چې سرفشارک VPN دپاره. بله مهمه خبره برته دا وکړم سرفشارک VPN کاروئ نو کوشش وکړئ چې د سرفشارک VPN دپاره یو موبایل تاسو ځانګړی کړئ. لکه اوس مثال دا موبایل ده په دې کې سیم کارډ هیڅ هم نشته بغیر د سیم کارډ نه زه پکې سرفشارک VPN کاروم انټرنیټ د وای فای له لارې ورکوم. که تاسو سره وای فای نه وي لګېدلي د بل موبایل کې سیم کارډ واچوئ هغې کې انټرنیټ خلاص کړئ هاسپاټ خلاص کړئ او دې سره یې کنیکټ کړئ موبایل له لارې دې ته انټرنیټ ورکوئ د وای فای له لارې او په دې کې سرفشارک VPN کنیکټ کړئ. سیم کارډونه به هیڅ پکې نه اچوئ د افغانستان او پاکستان تاسو یې صحیح ده په خاص توګه د افغانستان خلکو دپاره سرفشارک VPN چې کاروئ نو کوشش وکړئ یو انډرایډ موبایل ورته ځانګړی کړئ او په هغې کې سیم کارټونه ترې لرې کړئ سرفشارک VPN کنیکټ کړئ او کوم سیټینګ چې زه درته اوس ښیم په همدې طریقې سره د خپل د سرفشارک VPN سیټینګ مکمل وکړئ نو ستاسو چې کومې خبرې ما درته وکړې دا هر څه به 100% تاسو سره کار کوي. فیسبوک مونټایزیشن ټیک ټاک کې د USA UK اډینس دپاره صحیح ده. یو خو هغه خبرې چې زموږ ویډیو ولې نه وایرل کېږي ملګرو هغه به جدا خبره ده هغه چې تاسو څومره ښه کانټینټ جوړ کړئ ښه ریټینشن پرې راشي ښه انګیجمنټ پرې راشي ستاسو ویډیو وایرل کېږي خو ستاسو لوکیشن ورسره چینج کېږي ستاسو اډینس ورسره ټارګټ کېږي USA چې کله تاسو USA سره VPN کنیکټ کړئ او سیټینګ په دې طریقې سره وکړئ. د موبایل سکرین خواته تاسو د سرفشارک مکمل دغه سیټینګ ښیم خپل سیټینګ په سرفشارک VPN کې حتماً په همدې طریقې سره وکړئ تر څو ستاسو په VPN کې مشکل را نشي ستاسو لوکیشن ستاسو اډینس ټارګټ کېدل هر څه به صحیح کار کوي. موبایل سکرین ته ورځو مکمل د دې طریقه ګورو. ښه ملګرو کله چې تاسو سرفشارک VPN ډاونلوډ کړئ اکاونټ پکې لاګین کړئ لاندې ګورئ سیټینګز ته به راشئ. سیټینګز کې بیا په سر کې وګورئ VPN سیټینګز په دې به اوکې وکړئ سټپ بای سټپ درته هر یو سیټینګ ښیم بیا به کویک کنیکټ باندې اوکې وکړئ اول سر کې دلته به تاسو ته لوکیشن راسي په دې لوکیشن کې به ډایرکټ تاسو UK USA دا به نه کنیکټ کوئ چې هر یو کنټري وي خوا کې ورسره وګورئ سټیټک IP په دې سټیټک IP باندې به اوکې وکړئ. سټیټک IP ډېره ضرور ده هر وخت به ستاسو یو IP اډرس ځکه تا چینج کېږي بیا مشکل جوړېږي ټیک ټاک یا فیسبوک بیا ستاسو هر وخت IP چینج کېږي نو بیا صحیح نه راځي. دلته جاپان یونایټډ کینګډم یونایټډ سټیټ سنګاپور چې هر یو تاسو کنیکټ کوئ زه UK سره یونایټډ کینګډم نمبر 1 کنیکټ کوم تاسو
سیکنډ ثرد دویم یا دریم هر یو کنیکټ کولای شئ صحیح ده. نو دلته ما چې کوم سلیکټ کړو بیا لاندې وګورئ او ټو کنیکټ اپشن هم تاسو بیا آن کړئ چې هر وخت تاسو VPN په خپل کنیکټ کیږي صحیح ده. څنګه چې تاسو مثال VPN خلاصوي موبایل نو VPN به مخبل کنیکټ کیږي دا هم ضرور ده. لاندې پریفرنس کې وګورئ پریفرنس کې هم تاسو سټیټیک IP ته راشئ کوم چې موږ پاس سلیکټ کړو یونایټډ کینګډم 1 دلته هم زما سلیکټ کوم تاسو دوام نمبر دریم نمبر هم سلیکټ کولای شئ صحیح ده. لاندې نور به کار کې نه لري بیرته به بیک راشئ صحیح ده. کله چې بیک راغلی د دریم ته راشئ کلین ویب هم پیان وساتئ ځکه دا ضرور ده چې کله تاسو VPN کنیکټ په کوم اپلیکیشن یا ویب سایټ کې تاسو ته ایډز نه راځي اعلانات صحیح ده. کل سویچ اپشن هم پیان وساتئ کل سویچ اپشن ډیر مهم ده. کله چې کل سویچ اپشن آن کړو بیا لاندې وګورئ انډرایډ کل سویچ په دې به اوکې وکړئ کنټینیو باندې به اوکې وکړئ. د دې کل سویچ اپشن فائدہ دا ده کله چې تاسو VPN کنیکټ نه نو تاسو انټرنیټ به کار نه کوي هغه فیسبوک یا واتس اپ هیڅ یو ځکه به تاسو انټرنیټ کار نه کوي که تاسو مثال وای فای هر څه برابر ځکه تر څو پورې چې تاسو VPN کنیکټ شوی نه دا فائدہ لري چې تاسو فیسبوک ته ورځئ هم VPN هم کنیکټ نه نو تاسو لوکیشن به ورسره نه چینج کیږي. نو دلته به راشئ سیټینګ ته سرفشارک سیټینګ به وکړئ کې دا به الویز آن کې وړاندې ګوري بلاک کنیکشن وداوت VPN نه بغیر بس تاسو کنیکشن بلاک مکمل کله چې VPN کنیکټ کېدل تاسو انټرنیټ به کار شروع کوي او مهم سیټینګ هم دا دی صحیح ده. دا به اتوماتیک انتخاب کوي په دې کې پروتوکول صحیح ده. او لاندې وګورئ بایپاس سیټینګ دی پروتوکول نه لاندې وګورئ بل سیټینګ چې د بایپاس کله چې بایپاس تاسو آن کړئ دا دومره فائدہ نه لري ملګرو خو زه تاسو ته ښیم چې څنګه کار کوي. بایپاس کې تاسو کولای شئ چې کوم یو ویب سایټ یا اپلیکیشن وغواړئ مثال اول نمبر کې وګورئ که تاسو غواړئ هغه اپلیکیشن یا ویب سایټ چې بغیر د VPN نه کار وکړي تاسو به کنفرم کړئ لاندې به هغه ورته اپلیکیشن یا ویب سایټ ادرس یا اپلیکیشن ورته انتخاب کړئ نو هغه ویب سایټ به بغیر د VPN که تاسو VPN مثال کنیکټ او هغه VPN سره نه خلاصيږي تاسو غواړئ چې خلاص کم VPN نه بغیر نو هغه بالته کار کوي. بیا لاندې وګورئ دوهم نمبر اپشن کې چې دغه روټ وی وای VPN اپس په دې چې کله کوئی اونلی سلیکټډ اپس چې دې کې تاسو کوم اپلیکیشن سلیکټ کړئ نو هغه اپلیکیشن بدلته یوازې بیا څنګه کوي VPN سره کار کوي نور به نه کوي. دغه سیټینګ مهم نه دی خو تاسو ته خو دا ځنه بیان کوم دا به زه بیرته بند کوم بایپاس اپشن او دینه به لاړ شم دې کې درې اپشن دي تاسو هر رقم اپلیکیشن وغواړئ بغیر د VPN نه غواړئ VPN سره غواړئ نو دلته به کار کوي کل سویچ سره بیا لاندې بیا اخیرنۍ چې کوم مهم سیټینګ دا ایڈوانس سیټینګ دا ایڈوانس سیټینګ باندې وګورئ ملګرو دلته وګورئ مهم سیټینګ چې دا اور رائټ GPS لوکیشن دا ډیر مهم دی چې دا په آیفون کې نه ماته تاسو ویلې دلته لاندې وګورئ لیټس گو باندې وکي کوم کلم چې لیټس گو باندې وکي وکړه د آیفون کې دا اپشن نه راځي خان رائټ کې راځي اوپن سیټینګ باندې انیبل ډیولپر اپشن وای ډیولپر اپشن ان خپل سیټینګ ته لاړ شه اباوت فون ته لاړ شه او الته بیلډ نمبر پیدا کا او د فعل ته کلیک وکړه نو دې لپاره واغه موږ سیټینګ ته لاړ شو موبایل دلته اباوت فون ته راځم او اباوت فون کې به تاسو بیلډ نمبر پیدا کړئ دا وګورئ بیلډ نمبر او په دې بیلډ نمبر به 1 2 3 4 5 6 7 یعنی و د فعل دلته کلیک وکړئ تاسو په موبایل کې به ډیولپر اپشن آن شي په سیټینګ کې دینه مخکې به تاسو سره نه ان که چیرته آنی خو صحیح ده دا چې وکي که بیا به اوپن سیټینګ باندې وکي تاسو ته وایي چې ډیولپر اپشن ته لاړ شئ اول ته ماک لوکیشن کې سرفشارک انتخاب کا نو اوس په تاسو خپل موبایل سیټینګ ته لاړ شئ ډیولپر اپشن ته په همدې ځای باندې وکي اوپن باندې ډایرکټ درته خلاصیږي د صفحه تور ښکاري ځکه دا ډیولپر اپشن ځینې موبایلونو کې نه راځي په سرچ به تاسو ورته ولیکئ ماک لوکیشن کله چې ماک لوکیشن ولیکئ په ډیولپر اپشن په سیټینګ کې دننه به سرچ ورته ولیکئ ماک لوکیشن دلته به لوکیشن کې تاسو ته ماک لوکیشن راشي هغه کې به سرفشارک ورته سلیکټ کړئ ګوره سرفشارک مې سلیکټ کړو دینه زه بیرته بیک سم دا چې کله وشو ګورئ د سیټ اپ از کمپلیټ ډیر ضروری سیټینګ هم دا و صحیح ده دا چې کمپلیټ کړو بس پاسې راو به وکړئ یا به لاندې کلوز کړئ او بل به داسو دغه نو بارډر دا به ورسره آن کړئ پاس سر کې اولنی او دریم نمبر روټیټ IP دا مان کوئ خو د کوم اپشن چې ما درته خو دا ټولې به آن کړئ ډېر ضرور دي ملګرو نو دغه مکمل پروسیس د سرفشارک VPN د سیټینګ په دې ویډیو خوښ شوي ضرور د سره لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ تر بل ویډیو پورې ولې لم سپارم خدای پامان